میرویس حوزوي روغتون تقریبا د 45 کاله را په دې خوا د چین هیواد د خوا څخه د ولایتي روغتون دپاره جوړ سوی، یعنی د هغه وخت د کندهار د نفوس دپاره جوړ سوی و د ولایتي روغتون، یعنی حوزوي روغتون نه و. نو په مرور د زمان دا 2,500 بستره دپاره جوړ سوی چې وروسته بیا دا په 3,500 بستره باندې واوښتی او تقریبا 15 کاله کېږي چې د ICRC یا د نړیوالې سره صلیب ادارې دخوا میرویس حوزوي روغتون حمایه کېږي او د دوی په مالی لګښت او تخنیکي کومک زموږ سره د 3,500 بستره څخه موږ عملا اوس 600 الی 620 بستره موږ اوس په میرویس حوزوي روغتون کې لرو چې اوس فعلا حوزوي روغتون دی د زون په کچه. خو متاسفانه چون دلته د ICRC خدمات او د دوا کیفیت یې ښه دی او خدمات یې زموږ ښه خدمات د میرویس روغتون دا نسبت و نورو زونو ته، نو د ډیرو ولایتو اوس موږ د زون تر کچې اضافه موږ ته د نورو ولایتو مریضان هم راځي، لکه د غزني مریضان، لکه د فراه مریضان چې هغه په نورو زونو پسې مربوط وي، ولې بیا هم موږ ته دلته د تداوي دپاره راځي. د دغه زون او د دغو ولایتو چون دا یو جنګي زون دی، تاسو ته ښه معلومیږي چې په دې ولایتو کې اکثره جنګونه دي او دلته 2-3 مهم شاراوې دي لکه کابل، کندهار، هرات او کندهار سپین بولدک. نو ترافیکي حادثات هم دلته ډیر دي، نو په دې خاطر باندې کله کله چون مریضان ډیر سي او زموږ بسترو تعداد کم دی 600 بستر یعنی زموږ دپاره کافي نه دي، نو په دې خاطر کله کله مشکلات پیښیږي یا د مریض ځنډ باعث ګرځي. د بیا رغونې دپاره ICRC زموږ سره د بیا رغونې په پروګرامو کې زموږ سره ډېره همکاري کړې، لکه څنګه چې اوس تاسې وګورئ د میرویس حوزوي روغتون د باندې ټول وضعیت ټول رنګ کړی دی، دوی ټول یې ترمیم کړی دی او د ننه په واډو کې زموږ د اکثره د جراحي واډ دی، د داخلي عمومي واډ دی، د دې ټولو ترمیم دی پوره سوی دی او موږ اوس وکولای سوله چې د بسترو مشکل هم تر یو حده پورې حل کړو. د پارلمان د وکیل صاحبانو د کندهار د هغو په ملاتړ باندې اوس موږ وکولای سو چې د 2,500 بستره نور امر هم واخلو. د شورای وزیران څخه خلاص دی، د عامې روغتیا د وزارت څخه وایي چې ډېر ژر به موږ تاسې د 600 رسمي چې یعنې اوس موږ 3,500 رسمي لرو، 2,500 د ICRC دي، نو دا به ډېر ژر په 600 رسمي دولتي بسترو باندې تبدیل شي. د وزارت مالیې د خوا هم پاس شوې بودیجه او ټول دغه پروسس یې پاس شوی دی، نو انشاءالله چې په راتلونکي به موږ د یو مجهز او هغه کمبوتاج چې موږ په سامان آلاتو کې لرو هغه به هم راته پوره سي او هغه زموږ انساني منابع چې د هغه به هم ډېر ژر راته پوره سي او بیا رغونه به نو د ICRC په مرسته کېږي. لکه اوس چې تاسې وینئ زموږ د سولر سیستم د روغتون اکثره سیستم زموږ د سولر سیستم دی، د ICRC موږ ته کړی دی او په راتلونکي کې هم دوی په پلان کې لري چې ډېر د بیا رغونې پروسه انتظارګاوې دي چې موږ د تقریبا د 2 کاله سره لرو، په دې خاطر چې مریضان د ډېر لیرو ځایو راځي او دوی مخکې ځای نه درلوده استوګنې دپاره، یا به تر درختو لاندې به یا به دننه په واډو کې د مریضانو سره ودالیزو کې وه. اوس موږ جلا انتظارګاوې ورته لرو، ډېرې مجهزې سره د تشنابو هر څه، یعنې هېڅ کوم مشکل نشته د پایوازانو دپاره.